جمال الوجود بذكر الإله دویم مسئله دا شو د مړي د پاره قرباني کول څنګه دي عزتمند قرباني در حقیقت ثوابي کار دی او یو صدقه ده او د صدقې ثواب څنګه چې ژوندي انسان ته رسیږي نو مړي ته هم رسی په ډېرو روایاتو کې راغلي نبی علیه الصلاة والسلام صحابه کرامو ته ویلي چې د مړو دپاره حج وکئ د مړو دپاره صدقه ورکئ نبی علیه السلام له صحابي رالی ویل چې زما پلار حج نه دی کړی وایي ته د هغه د طرف نه وکړه که نه وایي چې زما مور صدقه کوله خو همداسې مړه شوه څه چل وکم وایي سړیه ته صدقه وکړه که نه مور ته وبخه نو دغه شان عزتمند قرباني یو عمل دی یو ثوابي عمل دی د ځان دپاره هم کولی شي او د بل دپاره هم کولی شي د ژوندي دپاره هم کولی شي د مړي دپاره هم کولی شي نبی علیه الصلاة والسلام خپله دا عمل و نبی علیه السلام به دوه قربانیانې کولې بخاري شریف حدیث دی نبی علیه الصلاة والسلام به دوه قربانیانې کولې یو د ځان دپاره او یو بیا د ټول امت دپاره کوله نو نبی علیه الصلاة والسلام چې کله قرباني کوله داغه نه داغه څه امتیان مخکې مړه وو که نه وو مړه د نبی علیه السلام نه ډېر امتیان د نبی علیه السلام په زندګۍ کې مړه شوي وو که نه وو مړه شوي مړه شوي وو نو نبی علیه السلام ویل زما دا قرباني زما د ټول امت دپاره ده نو ټول امت کې ژوندي کسان هم وو او مړه کسان هم وو نو نبی علیه السلام به هم د مړو دپاره قرباني کوله او د ژوندو دپاره به هم کوله البته بعض عالمان وایي چې ښه خبره دا ده چې کومه ته نفلي قرباني کې په هغې کې ډېر خلک یادوه تم پکې داسې وایه چې د ټول امت دپاره او د مور دپاره او د پلار دپاره نبی علیه السلام به ویلې دا زما د امت دپاره زما د اهل و عیال دپاره او زما دپاره داسې به یې پکې ویل نو د مړي دپاره انسان قرباني کولی شي انسان دی مور یې مړه ده هغه به ټول عمر تا دپاره قرباني کوله اوس ته هم لږ ځان تکړه که کنه ستا مور تلې ده د قربانۍ ثواب اورېږي دې کې اصل کې عزتمندو ثواب لېږلي قرباني خو نشي لېږلی که نه قرباني خو څوک نه لېږي قرباني در حقیقت امددي زنده انسان د طرف نه ادا کېږي دا نفل قرباني وي د دې ثواب صرف هغه ته رسي او ثواب د عمل لېږلی شي عیسی علیه ثواب خو کولی شي لکه موږ صدقه وکړو خدای پاکه د دې ثواب زموږ مړي ته ورسوه داسې خلک وایي که نه ورسېږي ثواب نو د چې د نقدو روپو رسي نو د قربانۍ هم ثواب رسي نو د مور دپاره هم کولی شي د نبی علیه السلام دپاره هم کولی شي د خور دپاره هم کولی شي او د هر چا دپاره یې کولی شي پردي مړو دپاره هم کولی شي فلانی عالم مړ دی خدای پاکه دا یو عیسه مې د هغه دپاره واچوله د هغې ثواب هغې ته رسي بعض کسان پکې دا وایي چې یو قربانۍ کې نفل او واجب او دا څیزونه نشي جمع کولی نه ولې نشي جمع کولی هم ستا څاروی دې اغوستې دی دوه شي دې پکې فرضي وکړي او دوه دې پکې د حقیقي وکړلې او دوه دی پکې شکم دی عزتمندو د مړو دپاره وکړي یو دی پکې اسې نفلي وکړه د بل چا دپاره کولی شي دې کې څه خبرې نشته.